پورټکړې او هغه باندې بیا داسې ده چې یو شل ورځې هغې کې مسلې یخوا دېخوا چلېدي، نو اوس راته پرون راته آی ډي خلاصه شوه. څنګه ښه یې؟ تو والا شکر دی سپای د ځین چې سپای هغه غږ د داسې کوړچ کوړچ کېږي. اوس ټیک شو؟ غصه کېږته نه نه دی ټیک. نه چل بې څه چل لی ورکې والا که پېږم چې چپ شوي دي، خو داسې غږ د کوړچ کوړچ غږ کېږي. نه والا خروب پیغه دی. بس خاص والا ډیر باندې ملګرو ټول ډبل ټیپ کوي چې څومره کې سره درو وایي وسه نه کړه کړه غاخ کی او اوس دې داسې بل نه کیږي. عزیزا عزیزا لکه مون یار ملګرو ډبل ټیپ کوي چې څومره کې سره خلک جاي چې دا تورا ده. نو بیا څه وشو؟ تورې وفادارې دي. تو خو مړه پوهېږې کسې ته بیا هم دا خبرې کې نو خو موږ وي چې تو نه غیبات نه دی دی خو صفات مې دې نه ویلې وایه الماسې کاکای. څنګه پوه نه شوم؟ داسې دته ایام شعور دې داسې بند بند کېږي قربان. اواز مې اوس اواز ټیک شو؟ نه نه دی ټیک. ملګرو یو یو ځل لایو ویډیو شیر کې خاص چې چرته هم یو یو ځل لایو ویډیو شیر کې پلیز. خلیل ته وایي چې موبایل ته سم کینا. وی خلیل ته وایي چې موبایل نه دا په موبایل کې څه نه ای تو اوس باندې باندې کې نه پیګم دا زه د یو ریموټ کم بیا د کم دانه من کله کله مو ته لپینا کېږي خو نه پیګم چې دا چی په شې وی دی. صحیح راځي وی اواز صحیح راځي وی مسله د طرف سره وی تو چې اواز تیز کا ما اوس تیز دان اوس پوری هر چا ته आवाज ته علاوه تا نه ملګرو ټول نه اوس غچی کوڑچ کوڑچ غاخ کی کوڑچ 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 غاخ کی کوڑچ چای نه نه خبر یارا. ملګرو ډبل ټیپ کوي چې څومره کې ډبل ټیپ کوي او مې ما وایي نو زه پای ویډیو سیر کې مړه مناز وت منازا وت منازي کتنه مې کې کوټ منایز والله که په پیګه ما موبایل ځای نه مې بدل کړ سټینګ نه مې اوی ته بدل کړ نه راځه والا که ته پیګه نه دا شوی چې دی په ستا موبایل کې مسله ده. موبایل کې څه شي مسله کې چې دوی دې ته نه پیګه نو دلته خو ما سره आवाज برابر دی ما ته ټول ملګری وی چې ستا आवाज بالکل اوکی دی. تا و چې ته را بده کړچ کړچ غاښ کې شي الله وکړي کې زه ان شاء الله. ملګرو ټول ډبل ټیپ کوي چې څومره کسان هم ناسي خ ډبل ټیپ اے ټول بنا موبایل کې د مشکل کې دي زما ا نه زما اکاونټ کې پرابلم نشته وای دا خو دا ټول خلک بیخي بیزی دي دا چیرته بیزی دي یاره زه خو دوی ته بیزی دي دا څه څه یې څوک په شاده نه پیګم آواز دې ملګرو زما آی ډي فالو کوي خچ کوم کسانو آی ډي نه فالو کړ ټول فالو کوي ا خا مو خو یو ډیر ټاک کړ بیا مې کړ نه په پیګا ته چې په شې وی دا غوونه کې مسله ده ما یې غوونه ټیک ټاک دی ریزوان دې چې موبایل لا سپیکر دې کڅه سجاده خو په پښتو ولې کچ په انګلیزي دې لیکل سپیکر دې چیک کا سپیکر کې مسله ده. ها ان بل خیال وکي وایم ستا سپیکر کې پرابلم دی والا کوي ته پیغام انا و بوتا غردی دلای دای نه داسې غپ شي نه پیرم چې چپ شې ودی لکه مسله مونږ نه هغه کې ته بیا ټیک کا تو دا نه دلته زه یو دی تو نه کی شوم زه یو دی بیا و کی څنګه بیا دا غا ته مره کوچ ما دی گیم نه مخو دیګا صحیح د خناش ته هیڅ شاع ا هیڅ ا نه شتا امال ګری وې زه موبایل کې منګک نه نوته راز محمد زاده ویلکم سلام مونږ الماس
یوری دی کی دوام بیا درځي کوم ډاک صاحب وروسته کړه گیم کو سره دی بون دوام موبایل سٹارټ کوم بیا ارڅان سي دو ډاک صاحب وروسته کړه ستا موبایل کې مطلب لګ وارو کا اوس به ته ټیک شي لګ گیم لګ پاتې دی 20 سکند پاتې دی نو نه دا نه خو هیڅ چانه شي ټیک شتا څه شي شتا زه ستا आवाज اورم ټول خلک ستا आवाज اوري ته خبرې کو کنه आवाज چرچرای چرچرای کی شرزاد اویل کا اندر دیا تا آواز چرچرای کی دیو آواز ٹک دے خدا تیا چی دیتا نستا ہم دے زرو کیپٹین تخدائی دے خاتا نا نا زرو کیپٹین دے نا تا آواز ٹک رازی مونتا نا پیئے گانچی چپ شیدی اے قلیلہ آو وارکم سلام دائن نی آواز دے خربی کی